سورة البقرة مدنية ولها 287 آية. سورة بقرة دا مدنی سورت تے اولها 287 آیه او د دې لپاره 280 آیاتونه دي 287 آیاتونه دي. ها قرآن کریم بعضی سورتونه مدنی دي او بعضی مکی دي. ها مکی سورت هغه توای چې د هجرت نه مخکې نازلې خوا کا ارزي ویګه مکه مکرمه کې نازل شوی که خو شهر دی او چې د هجرت نه وروسته هغه مدني سورتونه دي. مکان ارزي شي او شله دا یې خدغه دی چې د زمان په اعتبار سره فرق دی. هجرت نه مخکې زمانه کې مکی دی، د هجرت نه وروسته زمانه کې مدني. بسم الله الرحمن الرحیم. الف لام میم. وسائر الألفاظ التي يتهجأ بها أسماء مسمياتها الحروف التي ركبت منها الكلمة. الف لام میم. الف او لام او میم او یوازې دانا وسائر الالفاظ التي او تمام هغه الفاظ يتهجأ بها يتهجأ چې تاغي سره حروف شمارل کیږي. تاغي سره تهجی دا د هجان ده هجل حروف ویلی کیږي عدده. هجل حروف معنی عدد الحروف حروف اشمارل. او دویم قول تهذیب حواله ورکړی د چې د حج معنا او د حجا معنا قراءت ته لستل. نشمارل لستل دا تقریبا یو شی دی. افیسه تهجی څه ته ویل کیږي؟ هغه حروف چې هغه شمارل کیږي الف با تا سا جیم د شمار په شان وایو کنه. نو الف لام میم وسائر الالفاظ التي او تمام هغه الفاظ يتهجأ چې شمارل کیږي. څه شمارل کیږي؟ مفعول به یعنی نائب فاعل محذوف ته. اے حروف الکلم حروف د کلمو حروف شمارل کیږي بها پدغه الفاظ سره بها. نو تا توای چې اسماء دا سدي اسماء دي. مسمياتها د دې مسمى او معانی الحروف دا سدي حروف دي. تاسو پوهیږئ خبره باندې کنه پوهیږئ؟ نو دوه داوی وکړلې. سو داوی یو داوی وکړلا چې الف لام او میم یوازې دانا تمام هغه الفاظ چې پاغي سره ته د کلمو حروف شماري داغي په ذریعه سره بها کې د بعد آلتیت لپاره ده د هغه په ذریعه سره ته کلمو سره شماري حروف شماري. نو دا ټول اسماء سدي پسې اسماء دي. او مسمياتها د دې مسمى او معانی هغه حروف دي. افیس تاسو چې چا نورانی قاعده لیدلی نه بعضی نورانی قاعدو کې کم خیال کړي. نو الف یو نیغ داسې ور کړي او لاندې ور سره الفون لیکلي. نه پوهیږي بیا یې څور کړي با یې تشور کړي لاندې ورته یو ټکی کړي او کته بیا الف با لیکلي. نه پوهیږي جیم لیکلي او کته ور سره جیم یې میم په نه شولای دا مولیدل په ذهن کې. نو دا د لاندې چې کوم ورته لیکلي نو دا اسماء دي. سړي الف دا نوم دی د نیخ سیسخه په نه شولای او میم نوم دی د دې دا دغه سیز نه دی چې د ټانکورې بشانی په شولای. لام نوم دی د دغه الټا ټانکورې بشان په شولای به خبره اوس په دې په شولای. نو دا مونږ تاسو چې وایو الف با تا سا جیم دا اسماء دي. دا او الف سره چې هغه نیخ سید لیکل هغه ویل کیږي نه ها هغه سره مسمى په نه شولای. نو دا لومبي قول له په مقطعاتو کې چې د دې معنا امرات چې کوم دی نه پیسه دکا
الف نه مرادم دغه نه دغه د خپل مسمى، لام نه دغه خپل مسمى او د میم نه د خپل مسمى. دا ولنې قول دی د قاضي صاحب او دا بهتره رائے در ټولو مخکې کړی دی. پوه شولې په دې پوه شولې نو یو دعوی دا وکړله چې دا اسماء دي، دا اسماء دي او دې ته وی اسماء الحروف، د حروف نمونه. د حروف الف حرف ته خو الف ویل کېږي نه، دا حرف دا خو معنا ده کنه. او دغه الفون چې مونږ وایو دا اسم دی ولکه پوهېږئ کنه. زیات چې مونږ دغه کو په بورډ وړوکی زر پوه شي، بس الفون ورته ولیکو دننه ورته هغه دی خو انیق څیز ولیکو پوه شي چې دا الف. اوس پې پوه شولې اسماء ولیدي نو د اسم چې کوم تعریف دی هغه پې صادقېږي. د اسم چې پې کم خواص او نښې دي هغه پکې ټولې راځي، نو اسم ورته ولې نه وایي. اوس پې پوه شولې نو عبارت ته ګورئ الف لام میم وسائر الالفاظ التي او ټول هغه الفاظ یتهجأ بها چې د هغې په ذریعې سره حروف الکلم شمارلی کېږي، دا ټول اسماء دي. او د پاسې پې لیکلي ولیست حروفا، ګورئ دا حروف نه دي، ها دا حروف. او مسمیاتها د دې چې کوم مسمیات دي، مسمى او معنا او مفهوم دی، هغه الحروف څه دي؟ هغه کوم حروف دي التي هغه حروف دي رکبت منها الکلم چې د هغې نه کلمې جوړېږي. د هغې نه حروف دو قسم دي، یو حروف معانی دي، ها حروف جاره او حروف عاطفه. یو حروف مبانی دي چې د کوم حروفونو د کلمې بنا جوړېږي، لکه زیدون د زی او د یې دال نه جوړ دی که نه. هتیسې ذهن اخلي خالق دا دعوه چې وکړله دا اسماء دي. نو دلیل لدخولها فی حد الاسم، دا ګوره په لومړۍ خبره باندې دعوه بیانې، ها چې دا اسماء دي. دا دویمه نه چې مسمیات حروف دي، ها لدخولها فی سب دا داخلیږي فی حد الاسم د اسم په تعریف کې. د اسم تعریف څه دی؟ خلاصه مستقل بالمفهومیت. اسم چې دی نه دی په مفهومیت کې څه دی؟ مستقل. پوه نه شولې دی په مفهومیت کې څه دی؟ مستقل دی، ښه. او په خلاف د څه باندې؟ د حروفو باندې. حروفو هغه کې استقلال بالمفهومیت نشته دی، او فعل کې هم استقلال بالمفهومیت ته خو تضمنا د مطابقه نه دی، ها پوه نه شولې په خبره باندې. نو اوس راشه اسم مستقل بالمفهومیت ته امون چې دی ته وکتل نه دا مستقل بالمفهومیت په سبب هغه څه ستوي چې په خپل مفهوم او معنا ورکولو کې یوازې مستقلی چاته حاجت نه پوهېږي. نه الف چې ته ووایې او تا نه یو سړی ته پوښتنه کې چې الف کم یو دی، نو ډایرکټ تا ته وایي دا یو الف دی که نه. نو الف هغه خپل معنا او خپل مفهوم کې مستقل شو کنه. زم د زمینی او بل څه ته خو حاجت را نه غی کنه. دا الفون په خپل معنا ورکولو کې چې دغه مسمى او د انیق څیز دی دې کې خو چاته محتاج نه دی کنه. لدخولها فی حد الاسم. دویم و اعتبار ما یختص به، اپیسه په نمبر راځي، یو بل پسې راځي. ما هغه یختص به چې په اسم پورې خاص دي، او په چا راځي؟ شاته راشه علیها په دې اسماء باندې. اپی سیبو په اسم پورې چې کوم سیزونه سدي خاص دي، نو هغه ټول سیزونه په نمبر په دې اسماء الحروف باندې راځي. عبارت باندې پوهیږئ کنه. و اعتبار ما، دا اعتبار عطف ته په دخول باندې، یعنی له اعتبار ما د وجه دا نمبر پوهیږئ یو بل پسې راتلل. ما دا هغه څه یختص به چې په اسم پورې کم خاص دي. څه پورې خاص دي؟ من التعریف چې هغه تعریف، والتنکیر او څه دی؟ والجمع او جمع ده، والتصغیر او تصغیر ده، ونحوه دا ټول راځي په چا راځي؟ علیها په دې اسماء. نه لکه تعریف ته صادق ته او نخې په ټولې د اسم راځي، نه هو اسم شو کنه. اپی سب تعریف څنګه راځي؟ الالف ویل کېږي، ال او تنکیر الفون ویل کېږي. ها جمع راځي، ویږي به خبره باندې جمع به سره راځي، الوف وغیرہ برازي، او تصغیر راځي الیف رکوټه الف. ویږي به خبره باندې الف مکبر ده غټ الف، او الیف رکوټه الف.
اماله پکې کېږي تاسو کنه بسم الله مجریها مجرا یا په دې نورو کې چې سوره مونږ وایو والضحى کې الف ته کنه نو والضحى ویل کېږي کنه نه اماله پکې کېږي نه اماله چا کې کېږي اپی سے وہ موصوف واقع کیږي الالف القصير لن الف نا الالف موصوف ته قصير اضافت کیږي الف او الف لام میم الف نو هغه دا ټول نه خیده چا شولې وبه صرح الخليل وابو علي رحمهم الله تعالى او د لغته او د نحوی چې کوم امامان دي خلیل صاحب او ابو علي صاحب اغي تصریح هم کړی دا ها وی خلیل رحمه الله یو ځل خپل شاګردانو ته وې یو شاګرد ته وې فذالک کی چې کم کاف ته او ذالک کی چې کم کاف حرف ته نو د دې تلفظ کا وې او پزرابه کی چې کومه با حرف ته د دې سو کا نو یا شاګرد ورته وی چې ذالک کی کم حرف کاف ته یادې نو داغه تلفظ کاپن کا ناغه ورته وی دا هوته اسم یادې حرف نه یادې دا هوته اما درته وی د ذالک هغه کاف حرف سماده تلفظ وکړه دا هوته ماته څه یادې کاپن هو اسم ده په حروف باندې هو تنوین نه راځي پوهیږئ کنه او سو درجه کې با ناغوي با اون با نو هغه ورته وی چې دا هوته اسم یادې درته څه یادوم حرف به ورته بخپل وی ذالک کې دا کنه ده دا حرف ده او بدربه کې دا بنه ده با نه دربه کې دا با څه ده حرف اوس په پوه شولې پته ولګي د خلیل سیبو ما غدي ویلي چې کاف دا اسم ده او کسه ده نه به یو خبره باندې او آسانه طریقه دا الف لام میم څه ده دا اسماء دي الف لام میم دا څه دي او آسانه طریقه علم ترکه پکې چې کوم علم راغله حروف دا الف لام میم څه شو اسماء شو او د دې حروف څه دي علم د الف اشو د لام لشو او لام میم اما اوس په پوښ دې پوری پوښ ولې ابو علي صاحب نه هم چې کوم دینه منقول دي اگر نه چاته پوسو کو چې د زید پیا کې اماله کیږي د زید پیا کې هغه یا حرف ته په حروف کې خو اماله دسی اوای چې د یاسین پیا کې اماله کیږي دا یا اسم ده ولکه نه پوهیږي خبره د زید پیا کې اماله کیږي هغه ورته سوي د زید یا ما یاد او زید یا حروف نه ده زی دال نه اسم د زید جوړ ده کنه دا ما یاد او یاسین کې چې کوم یا راغله دا غ اسم ده دا غي خبره کوي چې هغه کې اماله کیږي کنه بهرحال د دې دواړو لوی سړو نه چې کوم دین منقول شو چې دا اسماء الحروف ته دې پورې پوښولې وما روى ابن مسعود رضي الله عنه أنه قال من قرأ حرفا من كتاب الله فله حسنة والحسنة بعشر أمثالها لا أقول ألف لام ميم حرف بل ألف حرف ولام حرف وميم الکتا هما ته دور دلائل بیان کړو خلیل صاحب او ابو علي صاحب یاد کړو خدای عبد الله ابن مسعود رضی الله عنه د حدیث سره وسجل کو خو ښکاروي بل الف حرف الف سره او ته اسم ده هغه لام حرف ته میم سره او ته سره اسم ده نو دې سره سجل کو پوه شره به خبره باندې نه دی وای عبد الله بن مسعود سے چې کوم حرف یادی نه هغه زمونږ دا حرف نه یادی ها ویګه به خبره باندې مونږ کوم حرف یادو مونږ دا اسماء دي حروف نه دي یعنی حرف نه ده او هغه حرف نه اغوی لغوی حرف ته امونګ وایو دا اصطلاحي حرف نه ده ها چې کلمه لا تدل على معنى في نفسها چې کوم د اسم او د فعل سره دی مقابل جهاتونه بدل شو کنه مونږ کوم حرف نه فکو اصطلاحي او هغه کوم ثابت کو کویږي او التب لغوی ول اخلو
دا عبدالله ابن مسعود رضی الله عنه په وخت کې دا اصطلاح نه و چې حرف دی ته وي اسم دی ته وي حرف د چې یو اصطلاح په هغه وخت کې نه و نه هغه څنګه د الف نه دا حرف اغستو نو ضرور هغه د الف نه څه اغستو لغوي حرف او لغوي حرف معنا څه ده دا طرف یو حصہ یو پوه شولا به خبره باندې نو معنا لغوي کلمه شولا طرف شولخه بل الف حرف الف څه ده معنا دا یو حصہ دا یو کلمه دا یو ټکی دا څه ده او دا حرف دا اصطلاحي معنا اپی سے پوه شولا په نو ما روا هغه چې نقل کړی دی عبد الله ابن مسعود رضی الله عنه چې انه قال هغه فرمایلی دی چې من قرأ حرفا من کتاب الله چا چې د کتاب الله نه یو حرف ولوستلو فله حسنه هغه ته نیکی میلاویږي اول حسنه یو نیکی بعشر امثالها معنا تجازا داغي بدل ورکول کیږي پلس مثلو سره او لا اقول عبد الله بن مسعود سے فرمایي زنویم چې الف لام میم دا ټول حرف یو بل الف حرف بلکہ الف حرف ته لام حرف ته میم نداو ما روا ابن مسعود رضی الله عنه دا ټول مفتدا ده او فل مراد به دا سره خبر ده کنه مراد پدې سره فل مراد به مراد پدې حرف مذکور سره دا عبد الله بن مسعود رضی الله عنه په دې روایت کې چې کوم حرف راغله نفل مراد به مراد په دې حرف سره غیر المعنى الذي سوا د هغه معنا نه مراد ده استلح عليه په کومه چې سره غله اصطلاح او اتفاق نه اې دا اصطلاحي معنا نه ده مراد ده حرف اول لکه فان تخصيصه به فان دا حرف خاص کول بچا پوری به په معنا اصطلاحي پوری عرف مجدد دا خو نه عرف ته دا خو اې د اوس راغله ده د عبد الله بن مسعود رضی الله عنه په وخت کې دا حرف او دا حرف دا معنا نه اخو چې حرف لغت عربی کې ستویل کېدو په لغت عربی کې حرف طرف د کلمې ته یا کلمې ته په بشوله بل المراد المعنى اللغوي بلکې مراد څه شوله نبره چې قاضي صاحب وی چې دا اسماء الحروف دي او حروف ندي او عبد الله بن مسعود سے وی حروف دی الف حرف ته لام حرف نو داغه مطلب سو هغه اصطلاحي نفي وکړل چې اصطلاحي حرف نه ده عبد الله بن مسعود سے لغوي حرف څکړلو ثابت کولو کنه نماز کې سره نه ده لکه تاسو بلې چې څنګه نه کدا څه وجه ده خا الف ته حرف ولي او ها الف ته نافس ولعله عليه السلام سماه باسم مدلوله دي الف ته چې حرف ویل دي نو دا تسمیه مجازي ده ها افي صرف تسمیه څه ده الف له د خپل مدلول نوم خو ده د الف مدلول او معنا حرف ته کنه نو الف ته حرف وي ولګ نه پويږي د الف معنا څه ده اگر نه خصيز او نه نه خصيز حرف ته کنه ده نو الف ته سنموي دا خپل مدلول او د خپل معنا نوم ورته د الف چې کوم مدلول له ناغه ته حرف ویل کیږي الف ته نه ویل کیږي نو سماه نبی علیہ الصلوۃ والسلام الف لنم کې هو دو حکم نوم ولکه هو دو به اسم او د مدلول نوم حرف ته کنه یعنی الف ته حرف وي دغه پورې پوښول ولعله سماه کې هو ضمیر شاته راځي دي الف حرف ته لام حرف ته میم حرف ته نو استاسو محاشلی کے لیے سماہ مانا سما کل واحد من هذه الالفاظ دا درے والا الفاظ دی طول لینم کے خود بے اسم مدلوله لأن مدلول الف دا الف مدلول سے شے دے ادے خواہ او مدلول دلام سے شے دے لا اور پس یہ کرے مدلول لمیم سے شے دے ما وهو حرف او دا من باب اطلاق اسم المدلول علب ذکر دا مدلول چې حرف ته او مراد رنه دال له چې اسم ده بل الف حرف سمانا ده بل الف اسم الف یو اسم ده لام بل اسم ده او میم خدا نو مې ولدا چا کې هو د دې ته تسمیه مجازي وای دې په پوه شوله
ولما كانت مسمياتها حروفا وحدانا وهي مركبة صدرت بها افي سیبو دا اسماء خپل باندې سدي مرکب دي الف کې څو حروف دي درې او مسمى ولکه نه پوهیږي نو مسميات ته ګور هغه یو دي او اسماء یې سدي مرکبات نه پوهیږي ما ته ګوره دا اسماء مونږ داسې اسماء مقرر کړي دي چې کم اسم ته ګورې نه په اول کې خپل مسمى راغلی دی د الف په اول کې څه راغلی د میم په اول کې د لام په اول کې دا وړوکی میم نه دی نو چې دا میم لیکي دا اسم نو اول کې څه راځي میم راځي که نه راځي هر یو دا څومره حروف اسماء چې دي نو دا هر یو اسم په اول کې څه راغلی دی د اسم په اول کې مسمى راغلی دا اوس څه نشته دی چې درته دغه کم نه چېرته پوه ما ته معلوم نه دی دلته مخکې دغلته ټکي لیکلي نو هغې ته به مې طالبانو ته بیا وګورئ نه هغه ټکي مو وران کړي دي راکتو هغه سلمان هغه بیداوي دی ما سره هغه ته ما په سیټ کې هغې ته لیکلي چې دا داسې دي راکه زر دې ته ګورئ تاسو څه کوئ تاسو ووایئ چې زموږ کار خلاصونه دې ته وګورئ د الف مسمى څه شی دی دا د با مسمى دا او د جیمو دا نو ګوره الف کې ړومبې او با کې ړومبې او جیم کې ړومبې نو د اسم په اول کې مسمى راغلی دی دا د څه دپاره چې دا اسم لا تا ویلی نه او وخت یې ړومبې مسمى تلي ها ته چې الف وایې نو الف اسم به دې لا پوره کړي نه مسمى به ترې ړومبې تلي ځکه ړومبې ټکی څه دی مسمى دی که نه پوه نه شولی پې نو دا الله پاک دې عربو ته وي چې ګورئ قرآن الف لام میم دا حروف دي دا اسما دي ګورئ ښه نو چې الف ستا ذهن غوږ ته ځي نو د الف د تلو نه مخکې به دا حرف تلي نو اشاره درکړي چې ګورئ قرآن هم د دقې حرف نه جوړ دی د دغې میم نه د دغې لام نه جوړ دی نو ته یې ولې نشي جوړولی خو دا معجز دی ښه تاسو پوه شولی به خبره باندې دې کې یو مسله پکار دا ده چې د الف په اول کې څه راغلی وي الف راغلی د الف په اول کې خو حمزه راځي ولکه نه پوهېږئ الفون چې مونږ وایو نو اول کې خو الف نه دی حمزه راغلی نو وی الف ساکن دی نو د هغه دپاره په سوال حمزه وغوښتلو چې ته په اول کې د ده راشه ښه ځکه ابتدا خو په ساکن نشي کېدلی که ته وایې چې هلکه دا شی خو د حمزه نه جدا دی حمزه په اول کې څه راغلی ده هی راغلی ده او حمزه خو دې دکې الف ته وی خو چې حرکت یې پې نو دې وي مونږ اصلي حروف یادو حمزه دا اصلي حرف نه دی دا وروسته جوړ شوی دی اوس پې پوه شولی به خبره باندې نو اوس عبارت ته ګورئ ولما كانت مسمياتها چې کله د دې اسماء مسميات حروفا وحدانا حروفي وحداني یو کنه وهي او د اسماء په خپل باندې مرکبه سو نو صدرت بها د دې اسماء په اول کې راوړلې شو د دې اسماء څوک راوړلې شو دا حروف ښه د هر اسم په اول کې مسمى راوړلې شو د دې لپاره لیکون تادیتها چې د دې ادا کول دا اسم چې ته ادا کوې پس سره په مسمى چې ته څنګه الف وین لومبې به وکې الف راځي چې با وین لومبې به وکې نو د دې لپاره چې دا تادیت ته اسماء چې اسماء ادا کوي او تلفظ کوي پس سره کوي په مسمى سره دا بشي اول ما يقرأ السمع دا به اول هغه څیز شي چې غوږ به لومبې دا وټکي ښه وخت به لومبې دا الف لاړ شي یعنی د اسم نه مخکې به مسمى تلي واستعيرت الحمزه مكان الالف اوس الف پاول کې هم الف نه راوړې بلکې حمزه هم راوړې نه حمزه په سوال استعمال کو د الف په ځای باندې ښه لتعذر الابتداء بهذا که په الف خو ابتدا متعذر نو دا غیر فرام حمزه سکړلو استعمال